اسلام علیکم و شران او کشران سوال په ادب په د ایران کې درته قوم منت قوم زړای قوم چې د به پور او به پیغوره کار ما کوي الله دا مونږ ته نیک هدایت وکي د نیک لارې زو قسم د تاسو پر ازبن دې سخت خفه کی غم زهیرې غم الله خاطر وکي د خپل پختو او دین د اسلام خاطر وکي چې مونږ تاسو ته تا لوی لقب راکړي چې پختون ود پختون لقب ساحه سټو کې نه دی دا د اسلام سره تړلې د ایرانه نام دی ولې چې هغه پختنو چا کېره و خو ز مناوي هغه بها کار نه کو چې کوم په اسلام کې نو د اسلام نه ټول نقل او پختو ته حل به به حل بها کار کاوه چې کوم کار, کار به اسلام جايس کاوه نو سبا مونګ تاسو سہلاتي او سکه ردار مودي سحاسيت مو, مو پاتيده او ننصبو ننصبہ زمو او د تاسو نه غیر او غماس ټول اقدار نیوليدي او ټول اخلاق مونږ تاسو هغه کارونه کوي چې غیر اغيار مونږ ته تمژبین دي ناستې تماشا مو کوي بي پارتو پا او پر پا بننګا کار شرمېګم بی پارتو او په پا بننګا کار شرمیګم لکه اوس پنا په اور کې ویلې کېګم لکه اوس پنا په اور کې ویلې کېګم ما تاریخ د خپل آبا اجداد لوستله ما تاریخ د خپل آبا اجداد لوستله په دستور او پرېواج باندې وو هيګم پدستور او پروايج باندې په هيګم غلطي د انسان همغه کې دایشي غلطي د دا انسان همغه کې دایشي غلطي باندې خدای سن او وي معاف کېګم غلطي باندې خدای سن او وي معاف کېګم چنا جوړ شم بسدا زما علاج وی چنا جوړ شم بسدا زما علاج وی د پختون په کارنامو باندې جوړېږم د پختون په کارنامو باندې جوړېږم غیرتی او ننګیالي چې زه او یېنم غیرت او ننګیالی چې زه او وینم د خپلینا پجامو کې نه ځایګم د غیرت نه پجامو کې نه ځایګم بل بنګه په پختو بلاده کوموی بل بنګه په پختو بلاده کوموی چې دورور کور میړنګیږي ځخاندېګم چې دا ورور کور مې ورانېږي زه خندې ګم سب مسلمان بای بای هي کا چیرې چا دې یو پردا پټ کړلا هغه سل پڑھ دی الله پاک یې چې زه تو په راز مخال پټې خوم بیا اوس مې زميثال چې اوس د بل پماینس ته چې ورسیو ملګري یوند وسنو ما خپل ته چې ورسی بیا مې یو چې نوې مې وروړي دوه کړه هر یو انسانو غره کاچا دې چا پردا پټ کړل هغه وګټل وک اسوغ داس وژګدل چې د زی اورو یا زی وینو یا زبه پیر را هغه بوې کړل زنورو نسيات زکه چاته نه کو چې هر یو په مو پره خوندې په میرو د کیم خلک چې پهړ دې ول دای پوت دای د کیم خلک چې پیږي ا خل پر نن سبو دا خلک نہ خالو خنداو مسخري کړی چې دا نه پیږي او مش کچو په خله یې ګنا چې په خله یې ګنا د خلک نه په دا وجنه چې میزه ډاریږي یا مش په ایمان کمزوري الحمدللہ یې میزه چې څومره په قوته مزبوطی دراسو دراسه مش په غیرت شه هم مزبوطی په هر چنه خو نه کمزورې ځکه مېږي اختیراوي چې انسان کمزور ایدای انسان د غلطۍ سره دی انسان غلطي کا پتلای انسان نو غلطي خمه حاکی بنيادم دی کمزور ایدای ویل چې میستا الا پاکې لچدا او پیغمبر صل الله عليه واله وسلم وی چې دا هم کمزورې umat تاي مقصد مې دادای چې په مقصد په زونی نه پیوي هم خوږي ورنه مشورونه کشرونه او د هر شیرو د هر بایت زاتوستا تشریح نه شګړلای چې زیتوستا مانې کو خپل مطلب زنه خړای علامو د عقل سترګې وکا چاسمونز مکه دواړه ویني نن خو مخشه په قدم مخشه یو قدم وطن مخشه زونته نویني خو زه د سول کو والاته دعا کوم چې خدای پاکه د دې مش په شتن سترګور کې چاسمونز مکه دواړه ویني وکې مېستو ساس مونږ زوکا دواړه او ویني نظر مخلص شو بیا هیڅ نشته ورونه بیا ایتفاق ته اتحاد دی بیا الله اکبر نرا دو بل بننګا په پختو بلاده کومي چې دورور کور یورنېږي د خندېږي هیڅ علاج د پورتا نه رساره نشتا هز الګ د پورټانن را سره نشتا د فکرونو پټالونو کی زنګګم د فکرونو پټالونو کی زنګګم خیالي ولې مې کې مد عمر کم شوه ویل موزین دمر کمزوري کړل پتوس خو کافری يهودي چې کی ما د کنه ورکی جن کوي غلیول نن ویل مې دمر کمزوري شولې ها حسه سوچ په شماره ده چې اوس میژ هغه چار کی کرا چې هغه کړان یمې میډیا تعویر کې مثال ای بل شرم پرداوی میږي میډیا تعویر کې چې ډېر تکړه ډېر ساتیرامه وکړه دا مو کړی وی په ماي فلشي میښ خوندې په بعد میزه نخف کیږي په بعد می زهيري نه دي بل پښتين پردا حيا میستر اسو کوي ای بل می سلمونه دا دي میزه عقل د انسان سبو یعنی په حیوان میزه ډېر کمزوري حیوان داس نه کوی چې چا پردار اسو کو او مې شکی باندې کان مې شکی من حل حالات دي د دالاده بل مسلمان نکو و ولاده مې شو پوي کی چې مې پویا نصیب شي ویل مې داس نکی په بل پرو خندا نکی خیالي وله مې کې مت دوه مرقم شوي لوی پښتونیا مو او په 100 ډالر خرڅېږم لوی پښتونیا مو په 100 ډالر خرڅېږم بس نصیحت مې بعد مادر لگاوي دا تاسو ته تا زموږه طرفنا نصیحت پند او دورا هم دي او کچا په نیک سترګې او په نیک سوچ صورت سرا واوردل او مخوند او مطلب یتري اخستو ماننه کوم خاطو آباد مو غاړم پلو یالا مصپارم